زمونږ د آینه پشان دی، وطن ستا آین زمونږ د آینه پشان دی، کوږ ورکې نیخ کاری او نیخ ورکې کاږه ښکاري. زړه کې تره چې هغوی به جنگ ته د جهاد د زاویې نه کتل، هغوی به جنگ ته د جهاد د زاویې نه کتل، هغوی اوس امن ته د جنگ د زاویې نه ګوري. او چا چې مذهب هم د مسلک په نامه وویشلو، چا چې مذهب هم د مسلک په نامه وویشلو، هغوی مکتب ته هم د ننګ د زاویې نه ګوري. او هغوی به جنگ ته د جهاد د زاویې نه کتل، هغوی اوس امن ته د جنگ د زاویې نه ګوري. او چا چې مذهب هم د مسلک په نامه وویشلو، هغوی مکتب ته هم د ننګ د زاویې نه ګوري. یو کتاب لري چې تر فطرت قاعده کې پاتې شولو، چې تر فطرت قاعده کې پاتې شولو، هغه سړی فایده کې پاتې شولو. او هغه د خپل دور زاهد او عابد، هغه د خپل دور زاهد او عابد، هغه په یو سجده کې پاتې شولو. د غزل سو شعرونه لري چې د کل همیشیا د زړه واس شو، د کل همیشیا د زړه واس شو، زما فکر د وحشت پر ضد غماس شو، د کل همیشیا د زړه واس شو، زما فکر د وحشت پر ضد غماس شو. او ستا ښایست د جادوګر سترګو سو، ستا ښایست د جادوګر سترګو سو، پښتون سر د مین زړه رنگ ګداس شو. دا ساکیو چې په جام او سرود مستو، دا ساکیو چې په جام او سرود مستو، دا مولاو چې بے وزله جانماز شو، دا ساکیو چې په جام او سرود مستو، دا مولاو چې بے وزله جانماز شو. او چې دا ته وی که د سپینو پایو رود و، چې دا ته وی که د سپینو پایو رود و، او که اختر د شخه مثل په انداز شو، چې دا ته وی که د سپینو پایو رود و، که اختر د شخه مثل په انداز شو. یو غزل بل وایم چې یو که د دین تشریح غلطه کوي، یو که د دین تشریح غلطه کوي، او بل د آیین تشریح غلطه کوي، مولا پی اور د خپل هوس سړوي، مولا پی اور د خپل هوس سړوي، او د محجبین تشریح غلطه کوي. او ماته د تیر سپرلي قاتل سړی، ماته د تیر سپرلي قاتل سړی، او نن د ګلچین تشریح غلطه کوي. اوس خو به خود د شونډوګن پرانیزو، اوس خو به خود د شونډوګن پرانیزو، او د تور او سپین تشریح غلطه کوي. او اختر زده کړي د مکان فلسفه، اختر زده کړي د مکان فلسفه، خو د مکین تشریح غلطه کوي. د دوی په فرمایش باندې دا نظم وایم په مور باندې چې د فطرت ښکلا که ډېره شي نو څه کم، د فطرت ښکلا که ډېره شي نو څه کم، او مورې ستا کمې به لاره مخصوصېږي. هر لحظه مې د قیامت اوږده نېټه شي، شپه د هجر د اوږدېږي هم بوږنېږي. مینهناکې محبوبه او زړه راښکونکې، او ستا خبرې خوندورې بلاګانې، په شونډو کې مسکي مسکي تارونه، اپا غریو نیسل سا کی خنداگانی، را تا طول پسکنی ما خام کی یوشی، چی سمره رو منو یادیگی. دیر منو یادیگی.